السلام عليكم، خداي في جو روغو سيد انا سباك شروكو. بسم الله الرحمن الرحيم. انا بتاع درس كي معلومو كم عدد وكم لسيتة جديدي، كم عدد وكم لسيتة جديدي. هذا مثال اول واي، مثال واي دو بيش عدد عدد دونو بخط بانجي بلانجي توغن شوطر شوي دي دو بيش عدد كم يو لسونو تا جديدي دو بيش عدد دلتا دا عدد بدا عدد شوطر شوي دي دا خط كي دي شو ده سوي دي نو ايتا دو ايش عدد شدي كم خواته نيجي دي شروط نيجي دي ك ديش نيجي دي يعني شروط او ك ديش نيجي دي ش عادي جواب وي وي ده خط په مخ باندې د کیری چې دو ايش عدد د شلو او ديشو عددونو په منځ کې قرار لري. واځي خبر ده چې دو ايش عدد شدي د شلو او ديشو تر ما بین کې قرار لري یا خو څه لیکل شوی دی استي څرنګه چې 22 له شلو څخه د دوه واحدونو په اندازه شل چې دي 22 د شلو څخه د دوه واحدونو په اندازه لري دي دا یو نادي حساب کو دا یو واحد دا یو بل واحد د دوه واحدونو په اندازه د شلو څخه 22 لري دي او د جیش څخه د اته واحدونو په اندازه فاصله لري دا 22 د جیش څخه لري دي دا یو واحد دا دوه دا درې څلور پنځه شپږ اووه دی اته نو دوه ویشت چې د جیش څخه د اته واحدونو په اندازه لیرې دي نو دوه ویشت چې د شلو عدد ته نږدې دي دوه ویشت چې و شلو عدد ته نږدې دي نسبت د جیشو عدد ته نو موږ دوه ویشت په شلو باندې حسابوو. اوس په دغه ځای کې چې څرنګه چې دوه ویشت و شلو ته نږدې دي نو وای موږ به هم دوه ویشت په شلو باندې حساب وو. ښه، پوښتنه بیا ته وایي په دا خط کې مو شته مزدور زده کړل چې کم عدد و کومو لسو ته نږدې دی. موږ ته ګورو چې دوه ویشت مثال مو واخیست دوه ویشت مو ورکړي دوه ویشت دي و شلو ته نږدې دي. دا بل پوښتنه کې وای آیا تاسو پنځه ویشت په شلو او که په دېرشو باندې شمېرئ، یعنی کوم یو ته نږدې دي؟ اوس وایي پام ته بل سوال چې دی وایي پنځه ویشت بیا چیرې حساب وي؟ پنځه ویشت خو وایي د مثلا د جی د شلو او جیشو په مابینځ کې دي نو دا پنځه ویشت چې جی شلو ته نږدې دي که جیشو ته نږدې دي؟ ادي په ځواب کې وایي پنځه ویشت د شلو او د جیشو په منځ کې قرار لري. کله چې داسې پېښېږي موږ هغه د لوی لاس خواته شمېرو. موږ هغه وایي د لوی لاس خواته شمېرو، یعنی لوی لاس چې دی لوی لاس جیش چې کوچنی لاس چې دی هغه شل دی. ویل چې کوچنی لاس د هغه دوه لسیان دي او دا جیش دي هغه درې لسیان دي. جیش دي لوی لاس چې دلته وایي وایي د لوی لاس خواته شمېرو نو پنځه ویشت چې دي وایي جیش ته نږدې دي، یعنی دا جیش عدد ته نږدې شمېرو. نو په دغه صورت کې هر په عدد چې د دوه لسیان مابینځ کې وي یا مابینځ کې یعنی لکه پنځه ویشت چیزی د شلو او دېرش په مابینځ کې دا هر وخت دا د لوی لاس خواته حسابل کېږي یا خو د دېرش خواته حسابل کېږي. موږ بیا هم دلته کولی شو چې درویشتم په دا خط کې لوړ په دا مثال کاز و مثال د خبرې دا دلته دی مثلا اته ویشت اته ویشت دېرش ته نږدې دي که شلو ته نږدې دي؟ یا موږ ته ګورو اته ویشت چې دوه واحده د جیش څخه لیرې دي او اته واحده د شلو څخه لیرې دي. اته ویشت دي جیش ته نږدې دي یا خو جیش باندې حساب وو. نو دغه د خط د عددونو خط موږ در مخه په دې درسو کې ویلي وو او اوس مو دا مشق تمرین پر وکړئ چې پر هغه باندې وښیو چې کم عدد او کوم لسو ته نږدې دي. په دغه شی زده کړئ او دغه په مابین عدد چې دی په دغه پنځه ویشت چې د شلو او دېرش په مابین کې چې دي دغه هر وخت موږ پنځه ویشت چې دي هغه د لوی لاس خواته حساب وو چې هغه یعنی دېرش ته نږدې دي یا خو د لوی لاس ته نږدې وي. نو دغه هم په یاد کې ولرئ. تر بل درس پورې د خدای په امان. سلام علیکم.